ملګرو خپن شهید یو بل جدا کیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویګو ملګرو خپن شهید یو بل جدا کیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویګو خبر بیا ملاویګو محبت په خوشاله چې د یو بل سره په خلاشو سغلتی ویران شوی ما پی وکړو په مسکا شو محبت په خوشاله چې د یو بل سره په خلاشو سغلتی ویران شوی ما پی وکړو په مسکا شو کله استادان مو د اغو نرخصتیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویګو ملګرو خپن شهید یو بل جدا کیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویګو خدای خبر بیا ملاویګو استادانو محبت کړو د ځان سره عادت چې د دوی دیدن بیان وی بګران هغه صحت استادانو محبت کړو د ځان سره عادت چې د دوی دیدن بیان وی بګران هغه صحت استادانو د دیدن جوړې مونږ لارې کیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویګو ملګرو خپن شهید یو بل شيخ مربي الشيخ ابو عمر عبد العزيز النورستاني حفظه الله كمن په اتفاق او اتحاد زمن کلمه یووي زمن خبره یووي زمن کار یووي نو ان شاء الله من به کوم دینو کامیاب یو په هر ډګر کې د جهان د مرګ ژوند سبا خپل جبه په خپل کنټرول او قابو کې راولي تا ته د فتنې نه نجات ملوش داورونی شو چې زما فخیز باندې په بل روایت کې فخیفتو ان حذیفہ بن یمان فرمائے کان الناس یسألون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر وکنت اسأل عن الشر مخافۃ ان یدرکنی نو د ټولو نه اول ځان او بیا دغه دانسیت چې د علم دا چې برقرار پاتې دا موږ په عمل زمونږ په لیکلو تصنیفاتو کې معلومیږي نه دام بهترین اعلی ترین اثر ده خو باید د علم اثر زما په سترګو کې پته ولګي معرفت توحید الله عز وجل اصل او اساس د الله رب العزت هغه توحید دی ګورئ صحابه ته ګورئ داغه بهترین مثال دا دی لکه څنګه چې مشایخ هغه ته اشاره وکړه یو صحابي سلمان فارسی رضی الله عنه و امام بخاری کشته کې ناسو یو غل ولا راغی چې غریب ما سلسله شته د طالبانو ورونو خويندو ته ډېر ویم و هغه ویل چې مال مور 3000 درهم راکړي دي زه به د
کرے ورکے. زما محترمو اللہ رب العزت فرمائی وی اے انسانانو دا فکر مکوئی چی دا قرآن با خلق بیانوی او مقاصد بے خلق توائی او خلق پی نہیں ہدایت کی گی بلکہ وجہ دادا چگہ اصلی مقصد دا قرآن چی دی اگر دا خلق نہ بیانوی. دعو الیہم لعلہم یحذرون بیادی اخپل قوم تا واپس شی او دا اللہ رب العالمین دین ورطا بیان کی انذار ورطاو کی دا شرکنا دا بدعاتنا دا منکراتنا دا امورنا چی پا شریعت کی دا غینا من راغلی دا آیات او دویم تعلیم دا کتاب او دا سنت او دریم تزکیہ. شکریہ ادا کوم او دا اللہ رب العالمین دعا گویم چی اللہ رب العالمین دی دیو دادا تک دیو با میزان حسنات کی واچے چی زمون پور کوٹے او لکشان دعوت باندی دیو زمونگا جامعی تا قدم کیو قسطو اوراد او زمونگ دا محفل کلاکو. کون ہے اللہ رب العزت نے یہ کام علماء سے لیا, محدثین سے لیا, مفسرین سے لیا اور حدیث کے قرآن مجید کے طلباء سے لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے جو کچھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتلایا. گمراہی کی ایسی دلدل ہے, یہ توہین ایسا بری سوچ اور بری فکر ہے, جب اس کا رسیہ ہو جائے بند عادی ہو جائے تو پھر اس وقت تک باز نہیں آتا جب تک سارے اصحاب رسول پر مختلف انداز میں وہ تنقید جرح نہ کر لے. اور اس بات سے میں بھی اعلان برات کرتا ہوں کہ تم میرے نہیں, میں تمہارا نہیں, اس لیے کہ تم ہر جائی بن کے آئے ہو اور میں یک جائی بن کے جینا چاہتا ہوں. علماء کو دیکھ کر خوشی ہوئی, بزرگوں کو دیکھ کر خوشی ہوئی, لیکن یہ نوجوان جو ہمارے عزیز بچے اس ادارے سے فارغ ہوئے ہیں, یہ ہمارے مستقبل کے علماء ہیں. دل سے شکر گزار ہیں, انہوں نے بہت ہی نصیحانہ گفتگو فرمائی. زما محترم و معزز و اللہ رب العالمین نے تاسلہ جزائے خیر در کی. طولو علماء کرام و بیانات اکڑل اور تاسو پدی سخت گرمے کی اغواور دل. بلا تاخیر دو تقسیم اسناد آغاز کوما. حسین احمد بن عبد الجمیل, الحمدللہ بن نظر رحمان, حمایت اللہ کفایت اللہ, زبیر بن نقیب اللہ, عبد الواحد بن بسم اللہ, عبداللہ بن سخاوت گل, محمد عامر بن عبد الحکیم, احسان الحق بن اسلام شاہ. خبر بیا ملاوی گو اے ملگرو خوابن شید یو بل جدا کی گو لڑو کال مشول ختم دے